د ایجوکیشن دفاع کو به انشاء الله، د سټوډنټ د لایف حفاظت کو به انشاء الله، خپل ادارې مضبوطو به انشاء الله. رب کریم دی زموږ ستاسو ټولو حامی ناصر او مددگار شي. مساجد آباد کو، مدارس آباد کو، مراکز آباد کو، خانقاہون آباد کو، الله دې د حرمین او شریفین حفاظت کی. پاکستان کې دې الله تعالی مساجد مدارس مراکز سری سری سکولونه کالجونه یونیورسٹی اور د ملک د ترقی څومره ادارې دي الله دې حفاظت کی. د ادارې د قوام دوام د پر سلور خبرې له جانب سے فرمایل، نمبر ایک انتظامیہ، نمبر دو اساتذہ، نمبر تین طلبہ طالبات، نمبر چار والدین، نمبر چار والدین. تب راضی دل تب تپوس کے دان چ بس تارا پارخ کو لوار جان انگار جان باقاعدہ براضی پیرنٹ ہی کنا یوم والدین جی یوم والدین بھائی تاسو براضی اگے کہ تپوس تاسو کہ بھائی دئی بم دن تپوس کی پد خبر بان اکتفا کم زندگی باقی صحبت باقی. نہ موت سڑر ہے نہ جینے کارمان ہے، ایک جان ہے، نہ مسر رسالت میں قربان ہے. واخر دعوانا الحمدللہ.